الرحمن الرحیم. نن په دې ویډیو کې مونږ شروع کوو د رقم میتھس چپټر نمبر 5 چې د هغې نوم دی فیکټرایزیشن. دا چپټر ډېر امپورټنټ دی مخکې لیول باندې او په دې لیول باندې ځکه چې د دې نه علاوه چې کومې کوېسچن د میتھس دي نو ډېرې کوېسچنې دي یا په لو لیول دي هغه ډېرې په فیکټرایزیشن سولو کېږي. نو فیکټرایزیشن ډېر امپورټنټ چپټر دی، دا زده کول ستاسو لپاره ډېر ضروري دی. نو د مخکې نه به زه تاسو ته ووایم چې فیکټرایزیشن دې چپټر ته چې تاسو راغلئ تاسو دپاره دا چې څلورم نمبر چپټر تاسو له ښه ټیټ درځي، ځکه چې هغه ټول بیس دی په دې باندې. لکه زه تاسو ته ووایم چې دې چپټر کې به موږ سره ډېره امپورټنټ فارمولې استعمالیږي، هغه a + b هول سکویر equal to a square plus b square plus 2ab. دا فارموله به استعمالیږي. بله فارموله چې ډېره استعمالیږي یا دې کې هغه ماینس والا راشي، نو تاسو ته ما مخکې ویلي وو چې دا پلس دي نو دې کې هغه ماینس راشي. صرف a square plus b square به همیشه دپاره دا a square plus b square راځي، او د دې نه علاوه چې کوم د ساده ټرم دی نو دا به بدلیږي. دا شان بله فارموله چې دې چپټر کې یوز کېږي هغه کیوب والا ده. نو a کیوب پلس b کیوب equal to a plus b into a square minus ab plus b square. دې ځای کې مو تاسو وګورئ دا پلس b square ده. نو اکثر سټوډنټان چې کله په پیپر ته کینی نو دا ته ایریږي چې a plus b هول سکویر دا موږ سره برابر وي. دې ځای کې دا ته غلطیږي چې کله ماینس والی نو دې ځای کې پلس دې ځای کې په ځای ماینس وکړي. صحیح ده. نو a square plus b square به همیشه دپاره راځي. دغه شان دې ځای کې مې a square plus b square راغلی او ماینس ab راغلی ده. ٹھیک ده. نو دا فارمولې به زموږ ډېر یوز کېږي، کیوب والا او دا سکویر والا. اوس مونږ فیکټرایزیشن د خبره کوو چې فیکټرایزیشن څه څیز دی. د مخکې نه مونږ چې کله فیکټري جوړوو د یو څیز هغه ورڅنګه نو فیکټر وایز یې ډیوایډ کوو، مختلف حصو کې ډیوایډ کوو. فیکټر مطلب په حصو کې ډیوایډ کوو، دې ته مونږ فیکټرایزیشن وایو. نو فیکټرایزیشن ناون دی د چا نه؟ فیکټرایز نه. فیکټرایزیشن نو مونږ وایو we will be given a polynomial and asked to find. نو polynomial وپېژنئ. polynomial مونږ سره هغه پام کې دي چې کله مونږ سره یو نمبر داسې پام کې چې لکه مونږ سره x سکویر دی پلس y سکویر دی، خو دا به یاد ساتئ چې د دې د پاور چې کوم وي هغه به څنګه وي. زه درته اسانه طریقه ښیم، هغه داسې یاد ساتئ چې an x پاور n پام کې څه مطلب پلس an x an minus 1 xn minus 1 وي. دغه شان دا روان وي، خو دا تاسو اکثر تاسو ته درې ټرمه پورې بس صرف دا یاد ساتئ چې لکه دا an چې دی دا موږ سره څه دي، دا موږ سره کویفیشنټ دی، او دا xn دی نو دا n پاور را روان دی او دا n پاور رو کمیږي. نو تاسو وګورئ دی بلکې n minus 1 شو بیا n minus 2 چې داسې به روانې ورپسې. بس صرف تاسو یاد ساتئ دی کې چې دا پاور به موږ سره لکه دا 3 دی نو دا به 2 وي، دا به 1 وي، دغه شانتې روان به وي ورسره. صحیح ده. نو اوس فیکټرایزیشن دا خبره موږ وکړه چې فیکټرایزیشن دی ته چې کله موږ سره یو پولینامیل دی هغه موږ فیکټرز کې ډیوایډ کړو، مطلب تقسیم یې کړو، په 2 حصو کې 3 حصو کې به تقسیمیږي. دا موږ سره سره فیکټرایزیشن دی. نو دې کې به تاسو ته خبره کوي لکه موږ سره اوس دا یو نمبر ګیون ده، نو د دې موږ سره دا 2 فیکټرو کې ګیون ده. نو دې موږ څه وکړو د فیکټر د مخکې نه کو داسې پام کې و ملټیپلیکیشن کې ته تللی و لکه 3x سره ملټیپلای شوی او 3 سره، نو دې نه موږ سره څه راغلی 3 د 15 راغلی. نو دې څه کړي یا دا فیکټر یې جوړې کړي یا دې نه 3 کامن اخیستی، نو دا 2 فیکټرو کې جوړ کړی. دا د دې مخکې نه پراډکټ شوی و، بیا یې څه وکړو بیا یې فیکټرو کې ډیوایډ کړو. دا موږ سره اوس ډیوایډ کېږي سمپل. صحیح ده. نو دا به موږ تقسیمو بس وړوکې پام ته. تاسو ته د فیکټرایزیشن یو الجبریک ایکسپریشن هي. الجبریک ایکسپریشن څه ته وایي؟ نو هغه ایکسپریشن چې هغې کې درته څه وایي when an algebraic expression is the product of 2 or more algebraic expression. چې کله الجبریک ایکسپریشن نه نو الجبریک ایکسپریشن موږ دې ته وایو چې کله موږ سره داسې پام راشي د x پاور راغلی، د x پاور راتلی شي، x سکویر راتلی شي، پلس x راتلی شي، پلس 1 راتلی شي، دا موږ سره الجبریک ایکسپریشن دی. دا شانتې تاسو ته مختلف فارمونه راتلی شي، x پلس 1 راتلی شي، مختلف فارمونه به تاسو ته راځي. صحیح ده. نو تاسو ته وایي الجبریک ایکسپریشن دی، یو الجبریک ایکسپریشن کې لیکل دي فیکټرایزیشن خو څه is the product of 2 or more algebraic expression. هغه به د 2 الجبریک ایکسپریشن کې لیکو لکه دا دی به موږ 2 حصو ته تقسیموو.
خو څه به داسې چې هغه به کېږي او څه به نه تقسیمېږي. صحیح ده. نو اوس درته کوېسچن ګیون دی، تاسو ته ویلي چې 5x + 10x سکویر. نو تاسو به دې ته وګورئ چې دې کې څه کامن شته او که نشته. نو دې کې به تاسو کامن فیکټر ګورئ. نو کامن فیکټر د ټولو نه بیسټ ټریک درته زه وښیم. نو هغه یاد ساتئ چې مونږ به د ټولو نه وړه هندسه ګورو چې دې په کومه هندسه داسې ډیوایډ کېږي. وګورئ دې په پایپ ډیوایډ کېږي، دې په پایپ ډیوایډ کېږي. نو دې دواړو کې دواړه ډایرکټ څه دي، پایپ کامن دی. 2 پکې کامن نه دی، نو په پایپ باندې کېږي، نو پایپ ته مونږ کامن واخیسته. دا شان د اټلیسټ آرډر چې د ایکس دی نو هغه مونږ سره 1 دی. نو 1x پاور 1 به مونږ څه کوو، کامن والو. نو دا دې کامن واخیسته، دې کې څه پاتې شو وګورئ. نو 5x چې کامن واخیسته دې کې هیڅ هم پاتې نه شو، بس صرف مونږ سره څه پاتې شو، 1 پاتې کېږي. نو ما 1 ولیکو. دا شان پلس مې ولیکو. بیا 10x سکویر دی. نو دې نه چې مونږ پایپ کامن واخیسته نو پایپ ټو پایپ دا 10 نه 2 راي او یو x ته ما کامن واخیسته نو 2x راي. دا شان دی درته ویلي دي ځکه. نو دا موږ سره فیکټرایزیشن شو. کو تاسو وګورئ کنه دا الجبریک ایکسپریشن دی، دا الجبریک ایکسپریشن دی. دا دواړه موږ سره د دوو نه الجبریک ایکسپریشن دوه راوځي شوي دي، د دې نه موږ سره دا جوړ شوی دی. هغه شان مختلف فارمونه موږ سره د دې راځي. صحیح ده. تاسو ته داسې پام درکړی دی چې کله داسې پام کې راشي نو دې کې کو تاسو وګورئ خو آسان الجبریک ایکسپریشن تاسو له درکړی دی. د دې نه ګورئ چې درې واړه کې داسې کم څیز دی چې هغه کامن دی. نو کې د کیم ده، د کیم ده او د کیم ده. د کې شته نشته. کو د سره وه نو د سره په کار دی چې سکویر او دې کې وه یا د سره نو درې واړه سره په کار وه. نو دې کې کامن نشته نو کې به صرف کامن والو. نو که چېرته داسې کوېسچن راشي نو دې سره به مونږ څه کوو، او دا کې څه شی دی، نو دا کې یاد ساتئ دا مونږ سره کویفیشنټ دی. صحیح ده. نو اوس وګورئ که داسې پام رایي نو مونږ به ورسره څه کوو. نو دې کې درته 2 اګزامپلې په دې کړي دي. نو دې نه مونږ سره کویفیشنټ دی کتري دي. نو د دې کویفیشنټ مونږ سره دې کې اغوستې وه سمپل. نو دا کې مونږ سره مختلف نمبر کېدي شي لکه 5 وي او دا به 10 یا سپوز دا 15 دی. نو دا مختلف نمبر راتلی شي. صحیح ده. نو او تاسو به دې کې ګورئ دا ABC کې یو کامن نشته. نو دا مونږ سره ABC چې کوم دي دا د الجبریک ایکسپریشن چې کوم دغه دی هغه نمبر بیسس دی هغه به مونږ اخلو. صحیح ده. نو بیسس نه به مونږ سره کامن کله نه کله وځي. نو دې کې اوس وګورئ دې کې مونږ سره 5 کامن دی او x پکې د کې شته، د کې نشته، خو د کې نشته. د دې د وجې x د ده نه کامن نه شو اخیستی، صرف په 5 کامن والو. دا مونږ سره داسې راغی. پوه شوې بې. دغه شانتې لکه څنګه پایپ ته کامن اخیستی د نه پایپ کامن والو. نو د کې پایپ هم کامن دی، د کې پایپ 2 دا 10 دی. دغه شان پایپ دی. نو دې وړوکي پام مډیفیکیشن پام کې دا ډاټ چې کوم دی دا مډیفیکیشن لپاره دی. نو دغه شان پایپ ته کامن اخیستی دی. د مونږ سره څه پاتې شوي دي، دې کې 3 پاتې شوي دي. هغه شان پلس راغلی دی. بیا دې کې 2x پاتې شوي دي، 2x یې لیکلی او ماینس دې کې پایپ ته هم کامن اخیستی نو x سکویر سره پاتې شوي دي. هغه شان تاسو ته ما وویل چې دې کې مونږ سره دا بیسونه مونږ سره کې کم از کم اکثر راځي داسې چې هغې کې داسې راتلی شي. نو د دې نه به مونږ څه واخلو، اټلیسټ کامن چې کوم نمبر یې هغه واخلو. اوس لومبې نه دا کویفیشنټ وګورئ چې دې کې کامن شته او که نشته. نو دې کې وګورئ دې په 4 کېږي، دې هم په 4 کېږي. نو دواړو نه 4 کامن واخلو. 4 3 دا 12 شو، 4 5 دا 20. نو 4 3 دا 12 او 4 5 دا 20. بس په دې طریقې سره x او y وګورئ تاسو کامن پکې شته. نو x 3 پیر راغلی، x 2 پیر راغلی. نو اټلیسټ پاور د x دی سکویر دی. دا به کامن اټلیسټ مطلب د ټولو نه کم پاور د x 100 پیر راغلی، 2 پیر راغلی. دا به کامن والو او y 100 پیر راغلی کمه هغه موږ سره صرف y ده. نو دا به کامن والو نو موږ سره دا پام راځي. صحیح ده. نو دې نه موږ 4 کامن واغستو، دې نه موږ څه کامن واغستو x سکویر او دې نه y کامن واغستو. نو دې کې درته کړی دي لکه 4 3 دا 12 شو ده او 4 5 دا 20 شو. دا موږ سره انسر شو. ټیک ده. په ویډیو کې به زه تاسو ته بیا د دې مختلف اگزامپل کوم. خو تاسو ته دا ویډیو خوښه شوي نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ خپلو ملګرو سره، ځکه چې دا به ستاسو دپاره هم پیدا وي او ملګرو دپاره هم. تھینکس فار واچینګ.